راځو مونږ ګورو چې د 3413 عدد مکعب جذر لاسته راوړلی شو که نه. نو که چیرې همداسې فکر وکړو مونږ ته ذهن ته داسې د دې مکعب جذر لاسته راوړل یو داسې په ذهن کې حلول د دې لږ څه ستونزمن دی. نو مونږ داسې کوو چې د دې عدد څه شی لاسته راوړو؟ اولیه ضربي اجزاوې لاسته راوړو او بیا ګورو چې په هغې کې کوم یو ضربي اجزاوې چې دي هغه درې ځلې پکې تکرار شوي دي. نو راځو دا عدد ګورو، دا مونږ سره دی په 2 باندې هم د ویش ښه وړتیا لري، په 5 او په 10. مونږ راځو په 2 نه به پیل کړو. 2 به شي او دا چې په 2 وویشو څو کېږي بل؟ دا کېږي 1015. اوس راځو دا ګورو، دا په 100 باندې د ویش وړتیا لري، دا په 5 باندې د ویش وړتیا لري. نو راځو دا به په 5 باندې ویشو، بلکې داسې کوو چې د دې دلته ویش ترسره کوو. 1915 تقسیمې 5. 19 په 5 باندې ویشو، 3 ورته رسېږي، 3 په 5 کې 15، 2 پاتې شو، 1 ورته راښکته کوو، 21 چې په 5 ویشو 4 ورته رسېږي، 4 په 5 کې 20، 1 پاتې شو، 15 راښکته کوو، 15 کېږي، 15 چې په 5 ویشو 3 ورته رسېږي، 15، ځواب پاتې شو 0. نو د دې ضربي اجزاوې دي 5 او 343. اوس ګوري چې دا عدد په 2 نشو ویشل کېدی. که چیرې ارقام یې سره جمع کړو 10 کېږي، 10 په 3 نه ویشل کېږي، په 3 د ویش وړتیا هم نه لري، په 4 هم نه ویشل کېږي، همدارنګه په 5 هم نه ویشل کېږي. نو راځو په 7 او 11 یې ګورو، ځکه کله چې داسې ګډوډ عدد راشي مونږ کولی شو کوښښ وکړو چې په 7 یا 11 کوم یو باندې ویشل شي. راځو په 100 باندې ګورو، په 7 باندې چې ګورو دلته لیکو چې 300، بلکې دلته به یې ولیکو 343 تقسیمې 7. 4 3 خو پې نه ویشل کېږي، 4 به ورسره کړو، 4 چې په 7 ویشو 4 ورته رسېږي، 4 په 7 کې 28، دلته پاتې شو ځواب 6. 3 ورته راښکته کوو، 3 شپېته به شي، 3 شپېته چې په 7 ویشو 9 ورته رسېږي، 9 په 7 کې 3 شپېته، ځواب 0 پاتې شو. نو د دې ضربي اجزاوې چې دي هغه دي 7 او 9. او د 9 ضربي اجزاوې مونږ او تاسې پوهېږو ډېر اسانه دي. 7 ضربې 7 مونږ ته بېرته څو په لاس راځي؟ 9 په لاس راځي. او اوس مونږ کولی شو چې دغه دریم جذر د 3413 د دې د اولیه اجزاو د جذر مکعب په شکل ولیکو. نو مونږ وایو چې دا مساوي کېږي، داسې لیکلی شو چې دلته باید ضربي اجزاوې ولیکو، 2 ضربې 5 ضربې کولی شو چې 7 ضربې 7 ولیکو، او بیا لنډ لیکو چې 7 په توان د 3، کوم چې دغه 3 ضربي اجزاوې پکې راغللې. نو اوس موږ وایو چې دا مساوي کېږي، دا دواړه به په خپل حالت کې لیکل کېږي، ځکه چې دا نور د دې مکعب جذر موږ لاسته نشو راوړلی په ساده شکل باندې. نو دا به شي مکعب جذر 2 په 5 کې څو کېږي؟ 10 کېږي، او ضربې دا بیا یو ځلې د جذر د خاصیتونو له مخې لیکلی شو چې مکعب جذر د 7 په توان د 3. دا خو مونږ هم په همدې شکل پرېږدو، ځکه دا نشو ساده کولی. دا کولی شو ساده کړو، ځکه د 7 مکعب جذر بېرته څو کېږي؟ 7 مکعب د دې مکعب جذر کېږي 7. د دې ځواب اخره کې په لاس راځي چې 7 ضربې مکعب جذر د 100 مکعب جذر د 10. دا د دې هغه ساده حالت دی چې مونږ د لاس په مرسته باندې یا همداسې په ساده حساب سره لاس راوړو. که چیرې بیخي هغه نهایي ځواب لاس راوړو، بیا کولی شو چې د حساب ماشین څخه ګټه واخلو.